روسي راپورونه ښيي چې ناتو ځواکونو د مرکز ترینکوټ په یو شمیر سیمو کې اوایي بریدونه پیل کړي دي. دغه سیمې ته د جګړې د مهال لپاره پولیس ځواکونه هم رسیدلي چې مشر یې د کندهار امنیه قمندان جنرال عبدالرزاق کوي، او په دغه ماموریت کې دغه سره د کندهار د 215 متلقې اردو قمندان د اوچا وفادار هم ملګری دي. د سیشن بپروس په مرکز ترینکوټ کې راپیل سوې جګړه نن دغه شهر مرکز ته راورسیده، او طالبان وکولې سوې چې نن د سهار څخه تر څو ساعتونو لپاره په مرکز ترینکوټ کې ځینې دولتي ودانۍ تر خپلو بریدونو لاندې راولي. خو چارواکي وایي روس لاغه چې دغه سیمې ته تازه دمه ځواکونه ورسېدل، وسلوال طالبان په شا شوه. خو لا هم راپورونه ښيي چې د مرکز ترینکوټ په یو شمېر سیمو کې درنه جګړه روانه ده. د جګړې دواړې غاړې یو بل ته د درنې مرګژوبلې ادا کوي، خو د کره معلوماتو پیدا کول د جګړې په حالت کې خورا ګرانه خبره ده. مامون دراني، بی بی سی، کندهار.